قتلوا دا منافقینو جمله ده ذکر رسول الله منو کړه ینه دا منافقینو سمرګری دي دی تلی دی جهاد لانو په خود کې دی شکس خورل دی مړ شوی دی دا کم چلتا په مدینه کې نه وسول لو کانو عندنا ما ماتو وما قتلوا کوم سره وینا مړ کې دی او نه وقت لے دی الله وی داته کیسا اول خورټن اور گئی لے جعل الله ذلک حسرتا فی قلوبهم یتلام دا عاقبت وی لے جعل الله ذلک عاقبت داشو چ اللہ اگر زول دا خبره حسرتا فی قلوب افسوس دی پزلونو کې څنګه افسوس مړه غمنګ نه هو لړل بیغمه خوشو کنه مونږ بټول مر مون اصل مانا سره اوسی کو دی حسرت نو ډیر منافقین دي دا غی دا مرګ د دې لپاره حسرت شو چې کاش چې مونږ حالت وې کنه چې مونږ بیغمه شه دی مسلمانانو او دیوی دا ژوند مرګ په پرونو پندن کې نه دی والله یحیی و یمیت اولا ژوندی کول او مړ کول گئی والله بما تعملون بصیر او بیشک الله پایس چې تاسو کوي خلیدون کړي ولئن قتلتم فی سبیل الله او متم او کچره قتل کړی شوی تاسو په لار د الله کې عمل شوی خامخا بخنا د الله د طرف نه او رحمت خیر مما یجمعون دا غوره دی د هغه مال نه چې دا خلک یې جمع کوي یعنی مغفرت د الله او د هغه رحمت دا څه شی دی دا د مال نه غوره دی ولئن متم او قتلتم او کچره تاسو مړ شوی یا قتل کړی شوی نو خامخا لیل الله تحشرون لا یې لیکل دی الف باندې ګول دی رکړی دی دې مطلب دا ہے چې دا نشی لسته لا الہ الا اللہ تحشرون و خامخا اللہ طرف تبا تاسو جمع کولی شی فبما رحمت من اللہ لنت لهم دا صحابه کرام ول تسلی ورکی او دا اصل مرتبه خی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبره گئی فبما رحمت من اللہ په سبب دا رحمت چې دا اللہ دے طرف نه دے لنت لهم لین نرمه ته وی کنا لین تلا هم تر دی دا پارا نرم شوی اللہ تر رحمت للعالمین جو کرے ستا پد لکی اور رحمت تے دخبل عمر گرو سرا و دا غی رحمت تقاضا دارا چت دی دا پارا نرم شوی دا گورا دا رسول اللہ علیہ وسلم غاخون شیدان شوی دی تا خود کڑے سرکے نو تیری شا تا کپرے مبارک زخمی شوی دا لینگی دا وینو لواند شوی دی او پشا غرزدل ہم دی لیکن دا سی عجیب رسول لے چې دا کوم صحابه او دوج شوی دی هغه ته چرته په خله شکایت هم نه کړ خلک وی دا شرایط د امیر دی دا امیر شرایط نه دا نبی شرایط امیر دا څه کم نه ته ودن لګو نه مخالفت وکا سربند دی تو امیر کې دا صفات پکار دی دا بالکل حد درجه نرمی دا فبما رحمت من الله نو په سبب د رحمت د الله لنت لهم تدیره پارا نرم شوی ولو کنت فظا بای سره په خله ډیر بدرد وای اړیر کمال غنی خلک چې کندلې وکړي دا ډیر بی دینه خلق دی عجیب عجیب کندلې کې خلک ته خوشالي ولو کنت فظا کچره وی ته بد زبانا غلیظ القلب سخت زړه لنفضوا من حولک دا با چنگ ونگ شے وے خوار شے وے تتر بتر شے وے بویستان گیر چاپیر صحابہ پس جب شوی دی پا خوش اخلاق ہے پا نرم خوی باندے ننو مونگ تا بیو سلیرہ نیزی شی یا دم با نرمیم نہیں خوا دا مونگ غوگو نمڑا کی مونگ دا آیا تو ویتا قرآن وے دے قرآن ہو آیا مونگ دا چل مخ آیا کرنا یہ بار سلیرہ وخفل کار کی بس مونگ کے اللہ برداشتے خیرے کو بخ دا خپل ځان ته ګوري زماړه کې څومره قساوت ته سختی ده دا سه قساوت بلکې هم پکار دی دا قساوت چراهی بیا ستا احواله څوک نه راځي دا شرط دې امیر د پاره چې امیر دې صحیح دا غدې زړه کې نرمی لن فدو من حولک او غلطی یې کړې دا نو رسول ته دا نه وی چې وی شلا فاف عنهم دی معاف کخ فاف عنهم اللہ خپل پیغمبر ته حکم ورکړي دی معاف فاعفان ادویم واستغفر لهم زمان ور لهم بخنه غواړه ستا د دعا وسیله ده واستغفر لهم زمان ور له بخنه غواړه دا پیغمبر ژوندې ده پس د مرګ پیغمبر استغفار غوښتې شي کنه شي غوښتې
اچھی روح ہی دل دن بیا و خبری ہوگو روح والا علیین گرے اچھا خبر وینا لگے آتا نہ خبرشتا اور نہ روح دل دشتا لکھ لہذا آلتا استشفاء بدعات اور دازہ کہا زمانگا عقیدہ را پا دے خبر باندے شرک وردن نواوی دا بدعات استشفاء عند القبر بدعات فعفانهم نمافی غوالا دیر پارا وستغفر لهم دیر پارا بخنا غوالا کم دے چھ خلقوی چھ استشفاء شوید آفلانی کردے دا اجرا شاید کریوا سلورم صورت گلتا بہوائی انشاءاللہ اس طرح روایت ہم تاتا ہوں خیو چیدہ جی صحیح ترین روایت تک تب اور پورے خان دے انشاءاللہ بیا چاہیے کہ نصیحت سے وستغفر لهم زمانہ پارا واللہ بخنا غوالا وشاورهم فی الامر او مشورہ غوالا دینا فی الامر پکارونو کے دا بنوے چی پورن دیدا چل گلو ننا زلے او ساتا دیرہ پارا چاہندہ بیا دا حرکت نگئی دا آغا سیاسی طرز دے آغا اخلاق دی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخود لگی عالم بسنگ ایدا سے وہی گنا لاس کے بے غرگی جدالہ بے داخل ہوئی خدا خرے جی خلقوں کے پیجن گلو نہیں دقا چلی گنا امیر ڈیر بابصیرت ایخ پیجن گلو پکیوں میں سختے زہم پیجن وشاورم فی الامر فیضا عظمتا فتوکل علی اللہ دا ٹول پزانو لگے وی جی امیر دا مشورے پابند نہیں بولے نہیں تو پیغمبر ہے سو امیر دا مشورے پابند وی اگر شورا تو جواب دے دا پیغمبر کار دے چاہے وہ شورا او کی لیکن چونکہ اغلا وحی راضی عام امیر کے اور نبی کے فرق دغ دے ممکن دا چدی شورا والوں کے سوک منافقی دا اگر مشورہ اگست شوی یا ممکن دا چدی اشورا والا عالم الغیب خون دی گنا خپ اخلاص مشورہ ورکڑی لیکن دا اللہ پہ علم کی چ دے کے برکت نشت ادا پاس دوا ہے راش نہ پیغمبر والا چاہ منی ارے شورا نہ منی بھیا پیغمبر شورا تو جواب دہ نہیں باقی نور ٹول حکومت نہ اخپل سینٹ تا اخپل قومی اور صوبائی اسمبلی تو صحیح جواب دہی داو عجیبہ آ گئی اور ٹول تحلیل ہم گئی عجیبہ شعر عجیبہ نظام دیکھا یعنی یہ اوٹنو بانے یہ انتخاب ہوشی پبل لبل پبل لبل ناغا برا چیو گل لاتول تحلیل کو لیمشی ایسا دی سب آتے بہتے گوندری یعنی یہ شے دبل متضاب بل دبل متضاب فیضا عظم تفتوکر اللہ کلی چیتا عظمو کی عظم عظم منے کلا کا فیصلہ کلا کا ارادہ نزان اللہ تسپارا خبر بستائی ان اللہ بالمتوکلین بے شک اللہ خوخی المتوکلین متوکل آگا چاہتا ہوئی چھ مشورہ باننے عمل گئی متوکل آگا چاہتا ہوئی چھ مشورہ اخلی متوکل آگا چاہتا ہوئی چھ اسباب استعمال کی ہو بیا دا غی نتیجہ اللہ تو اس پاری توکل لے تو توکل جورتا سوائے لازل عمل لے این ینسور کم اللہ کچھ تاسو امداد کرے دا اللہ دا دین این ینسور کم اللہ کچھ تاسو امدادو کا اللہ اللہ تاسو امدادو کی فلا غالب لکم نبی آپ تاسو مانے سو غالب نشتا وَيَخْذُلْكُمْ او کچرے اغس تاسو امداد پریدیم ینصرکم خلاف کے والے کہا رسوا قول ما خلا وَيَخْذُلْكُمْ او کچرے اغس تاسو امداد پریدی منزل لذین سوک دیا کس چس تاسو امداد بوکی من بعدی داغن رستو او خاص اللہ بائے تو کل کی مومنان وَمَا كَانَ لِنَبِيِّنَ أَن يَغُلَّ دادا امیر بل شرط ہے اور نہ خائی دا پیغمبر دا پارا چی غلول کی غلول تا پختانہ غلول وئی غلول غلول دا عربی لفظ ہے غلول یہ دھوکہ کی غلول سے تو وئی دھوکہ غلول آئیں غل چی غلول کی دھوکہ کی دھوکہ بن گئی مال دا غنیمت کے بم نے کہی حس بن گئی اوا اشوک چاہ غلول کی دھوکہ کی یا تے بما غلہ راضی بلا کسی طرح چد پکی غلول کڑے رہے یوم القیامہ دا قیامت پر حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کور والا ٹول راجہ مکل اعلان ور تکڑو چ زان گورے بچ کے اس نہ چ سبا دے یو کس پو گمان نے او خلاص تے او چری ہوئی چ زفلانی پٹ کڑو ہم زرے گورے بیان شم بچ گورے دائنن خلق وسا علی چ عجیبا عجیبا دوکیری پردی پردی مال نہ پکم کم طریقو ہوئی دی وے گئے دا گپ دے دا گپ نہ دے چاچ غلا کڑی چاچ قومی سیستا نقصان ورگولے حدیث کرا دی دا غلق کناٹو دمیز نبیو
جنډر اخدلی هغه دې کې ول تکړه کړی ول او په ویلې کې لري هذه غدره فلان ابن فلان دا فلانې چې د فلانې زوی لري دا د دوکي کړی دی دا شرمېدل لري د قیامت ورځ قومي سيزونو کې چر رواني مګه څنګه چې دې آشان واپس ومن یغلل چا چې دوکه کړی یا ته به ما غلا راضی با داغه سراج د پکې غلول کړی د قیامت ورځ بیا وا پورا پورا ور کړی شي یار یو نستا ما کسبت بدل راغې عمل کم چې د اختیار کړی و هم لا یظلمون او حال لای چې په دې با ظلم نشي ګولې بشارت آیا غسوک اتوار ادوان الله چې هغه اتباع کړی د الله درزا منتیا پشاندا کس کې دی شي با چې هغه اختشوی به سخت من الله د الله په خفغان د الله په سخت داغه په غضب داغه په عدم رضا او حال لای چې داغه ما وا جهنم وي وبئس المصير اور نا کار دې ورته ورتلو هم درجاتن لهم درجاتن بس یا هم زو درجاتن لهم درجاتن عند الله یا هم زو درجاتن داخلك مرتبه والدی دا الله پنی دا الله بصیر دې ما یعملون پای سوچ دی ایکي لقد من الله على المؤمنين اسفهم رسولا من انفسهم دریم شرط دا امیر چې امیر لپکارداری چا په دین پوي اغا تسکیه نفس کولی شي زکا اغا تلاوت کتاب کولی شي تلاوت آیات کولی شي یقینا احسان کړی الله په مؤمنانو باندې زکا چلے گئے په دې کې او رسول دې نفسونو نا لولیا غدیتا آیاتونو داغا و زکیهم او دې تسکیه کوي تسکیه نفس کوي او دې لا تعلیم ور کوي د کتاب او د سنت دانشمندی کې اخلي او که سنت اخلي دوار ټیک اگر چودی ادینا مخ کی خامخا پسری گمراہی کی اولم ما صحابت کو مصیبتن دا بیا متوجہ شو جنگی احد آیا ہر کلا چور سید تاسو سے مصیبت قد سب تم مثلیا چی تاسو رسول او داغی دو چند بدر کی تاسو دو چند نو رسول اس او یا ملکلو او یا مو قیدیان کلو او دو چند دو تاسو سوائے ہاں اولم ما صحابتکم مصیبتن آیا ہر کلا چو رسید تاس تو مصیبت حال لائے چو رسول او تاسو مثل آدو چند آغے قلتم تاسو ویل انا حادا دا اس دکم زین راغے آگا دکم زین او دا اللہ طرف او دا دکم زین دے دام دا اللہ طرف دے لیکن دی کی دی سکمیں اکڑ دے ذکر قرآن باول نسبت دی دے گئی نبی آو اللہ رسو زان دم نسبت دے دار انسانی عامال و طریقہ دے گئی چتا سوال ته کی هغه حکم در رسول الله پر خود او زیم خوش پر خود وجه دغه او آیا هو من عند انفسکم دا تاسو د نفسونو د طرف نه لري بشک الله پارس قدرت لرونکي وجه تاسو پیدا کړه او الله پاره وجه کې برکت واچو دا تقدیر شه بس هلګی درته وما صاحبکم یوم التقل جمعان او هغه چې رسېدلې او تاسو ته پروس د ملاقات د دوه ډلو فبیذن الله نو دا الله په اذن باندې الله علم کې دغه دا تقدیر دی بس ولی عالم المؤمنین او دیره پارا چې جدا کی مو ولی عالم المؤمنین او دیره پارا چې پوېشی مؤمنان ولی عالم الذین نافقو یعلم یمی زمانو کا ولی عالم المؤمنین او دیره پارا چې جدا کی مؤمنان وليعلم الذين نافقوا او ذلیل پراچ جدا کی منافقان دا تمیز د پاره کړی چې منافق به اعتراض کوي او مسلمان اعتراض وکړي او دې ته ویل شی راشه قاتلوا فی سبیل الله قتالو کې پلار دا الله کې او اتفاو یا کم از کم بچاو خو کې مدافعات وکړي ردی به لو نعلم قتالن کچری مونږه په دې په قتال باندې لتبعناکم مونږ خامہ خاص تاسو اتباع کړو اور پسې آیت معنی لحاظ لگران دے حسنگ چمنگ معنی کو آشانتو کہ انشاءاللہ آسان ہوئی ہم دا خلق دا خبر چکم کئی چلو نعلم قتالا لتبعناکم ہم دا خلق لیل کفر کفر تا یوم ایدن پدا غروز اقربو زیاد نزدی دی من ہم لیل ایمان پنسبت دی ایمان تا دی چکر دا خبر کولا چلو نعلم قتالا دی پدا غوخ کے دا ایمان پنسبت کفر تا زیاد نزدی دی څنګه داسې چې دی ته جهاد ورته دیلخ لیکن دا بزدلو
دا کافرو دی جنگ کول نه وختل هم دا خلق دا چکم وی لاو نالم و قتالن تو دا خلق لیل کفر کفر تا یوم ایدن پدغر وز اقرب و زیاد نزدیو من هم پنسبت دی لیل ایمان ایمان تا دمرا ایمان تا نو نزدی سمجھ دی کفر تا نزدیو اوائی دی پخ پلو خلو بان دیا سوچ دی پدنو کی نشتا واللہ علم بما یکتمون او اللہ خپوئے گی پائے سوچ تا سے پٹوئے آکسان چاگی ویلو لے خوانہم خپل رونو پا بارکی وقعدو پخپل ناستو منافقین دی رونے درشتے رونے دی لو تاعونا کچری دی زمونگے تات کلے ما قتلو دی وقتل کلے شوے نوے خو زمون خبر ہے و نمالا نملشو طور تو وایا فدرو انفسکم الموت زی لرکے دزان نمر انکن تم صادقین کچری یہ تاسو رشتی نی تاسو بدا کے ویج مندی پاتے خوچے نے اٹراشی ڈول وملشے نو ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا اکم چمل شیو د دې خیال الله چې دا روړه لاړل دا سي تاسو سورۃ البقره کې د شهدا بدر باره کې ویلو دا شهدا احد دی باره کې خلق خدا ویل چې دا سي روړه لاړل نو قران جواب وکړ چې نا ولا تحسبن الذين او گمان مکا پائے کسانو بانے قتلو فی سبیل اللہ چی قتل کلی شیری پلار دا اللہ کی امواتن دا عام مڑو دا مانا امام راغب کلی و ما حوالی سر خوالی ہوتا دا عام ملی ندی نو دا سری بلحیان مانا کلی و اے ہم متلززون دی پا مزو کی دی جوندے مندے ندے سنگ جوندے دے آگا جوند آگے تعلق برزخ سر دے پائے مونگا نپوئی گو بلحیان بلکہ اگی خوشحال دی عند ربهم يرزقون دخل رب سر دی اغیل رزق ورکول شی حدیث کرا دی سیدنا جابر اغا کئی بو دا اغا پلار عبداللہ شہید شو خود کی دیر خفاو نورت ہے جابر ولی خف ہے اغا پلار میں مل دے پپت ہے نپو ایگم دا صحیح ہے نو حدیث نے پپت ہے نپو ایگم چی پلار میں سشو اغا ورتوی اللہ ستا پلار جو اندے کو پل مخت ہے کینو وکلمہو کفاحن آغا سرائے مخامخ خبرے اکڑے جوندے کخ پلے مخے تحکے نو جنت کے داغی خبر اللہ منگتا پدے آتو نگے رکھ دے دا قبر جن سر سے تعلق سے قبر کے انسان جوندے دے بے شک داغا دا عمل لحاظ سرا دا عقیدی لحاظ سرا دا مرتبے لحاظ سرا بداغ جوندی تا دا ایمان خبر دا لیکن پاگی جن منگ نپوئی ہو خبر دا غدا دا جن نئے سوک انکار نگئی اسوک چوئی ناغیوی دنیای جن سر جوان دے رہے دا عقیدہ را دے رہا پارا قطعی دلیل بگار دے قطعی دلیل نہیں نمانگ خبری نمانو علماء دیوبند کے معاویلی اتاستا مفتی عزیز الرحمن درے کسان یاد ساتے اگر جائزے چھے ماں کم دا بسائر آغاز تیرا تحقیقی جائزہ پہ کداو گورے درے علماء دیوبند دا انبیاء کرام علیہ السلام دا حیات برزخی قائل لی ناسوتی نا دا جسمیم نا دنیائی منا حیات برزخی مولانا مفتی عزیز الرحمن لمبے دا علم دیوبند لمبنے مفتی ادویم مفتی کفایت اللہ اور دریم مولانا ظفر احمد عثمانی دا درے والا قائل لیو ما ویلی گتا استا چی دا مسئلہ دا علماء دیوبند پا پس کے اختلافی دا مختلف فی دا گنجائش دا غی خبری اسا دا چی ٹک دا تے قائل شا خو بلتا بد موائی مونگ بد نو آئیو چ مونگ تا بد نوے مونگ خلا بالکل نسپڑو اگر چ مونگ تسلیم نہ رخ اگیل مونگ جواب ہم کولی شو خو گتا دا تسلیم کی چا علماء دیوبند کی دا در علماء دا ٹاپ دا علماء رائے دا تبیا مونگا فرو گزاشت پانی پوری گو خو چ کلا مونگ دا وے نہ دا وے دا موت دل دی تبیا ز کا والتا دا مونگ لہجہ لگا ترخش و ندا مسئلہ دا علماء دیوبند آپس کے پخپلا مختلف الفیدہ عقیدت اسلی بھائی عقی حیات برزخی گنی اولا اعلیٰ بہتر گنی نیلوی کدا خبر کی ناگا دا مفتی کفایت اللہ شاگرد اور داغی پہ بنیاد دے گئی کہ نیلوی معتزلی نے بیا کفایت اللہ ام معتزلی دے نعوذ باللہ من ذالک یہ تیرا خبر انجام پتہ نہیں لگی ہم کس وائی درے علماء دیوبند آگا خبر دا کہ مجھے منگ کو انور باقی علماء دیوبند کا خبر دا مختلف فی مسئلہ دا کابر علماء دیوبند پمیس کے ہم اختلافی اسا دا بس فرحین بما آتاہم اللہ
دی خوشحال دی پار سوچا لائے دل اور کئی ویس تب شرونا بل دینا دی خوشخبری اور آئے کسان تا لم الحقو بہم چی دی سرا ملو شیو ندی من خلف ہم دی دین رستو دا خوشخبری ہے جی اللہ مگل رو رسول اگی ویل یا اللہ زمونگا وجودنا دنیا تا واپس کے دیر پارا چمنگ ستا پلار کے بیاہ جنگی گو اللہ ویل مالی کلی دی چا روح بیا گی جسے تو واپس اس طرح بس کہ حدیث سنو سر دے حیات ہوئی نہیں بس حیات نہ مراد سوالی دنیا ہی جو نا دنیا ہی نا جو اندے رہے حیات دے لیکن دا ہر زے حیات دا غی زے مطابقی دا مور خیٹے کے منگ یو جن تیر کر دے اگر دا غی مطابق ہو دنیا کے جو اندیو دا دنیا حیات تے کامل قبر کے حیات سے اڑیر ناقص تے آخرت کے جن دے اگر اکمل جن دے دا مختلف جندوں نے دی منگا ڈیر مخ کے جوندی ہو اللہ زمونگا ارواح پیدا کری ہو غم یو جندو آخو بالکل ناقص جندو منگ دا یاد نری و دا حیاتو نا ڈیر شیری اگی زیر ورکی رستنو خلقو دا زیر دارے چلاخ اللہ خوفن علیہم نشترے سیرا پدی باندے ہونے دی غم جن کی یستب شیرونا پی نعمت من اللہ اگی خوشخبری اور کی دا اللہ پا نعمت اور دا اللہ پا فضل اور پدے خبرہ ان اللہ لا یضیع اجر المومنین چے بے شک اللہ نزائے کی اجر دا مومنانو جائے بس کی جوٹی دیکھ.